ستړي مشي د خان شهید لایبری یوټیوب چینل د لارې د پښتنو د ټبرونو د پیژندګلوۍ په دې لړۍ کې یو بل ټبر هریپال در پیژنو. هریپال د شیرانی زوزات دی چې د ترین د اولادې سکنی تربوران دي. د ده مشر زوی یوسف نومېده چې د ګومل په سیمه کې استوګن و. یوسف دوه زامن لرل چې د یو نوم یې تورزی او د بل یې تازک و چې اولاده یې اوس د سویلی وزیرستان په واڼه کې اوسیږي. حیات خان وایي چې د دوی دودونه کټ مټ شیرانیو ته ورته دي. سیال کاکړ بیا وایي چې د دوی یو شمېر وګړي د ژو په ناوه کې هم اوسیږي. ولې څومره چې د دې ټبر له نوم نه پیدا دي، دا د پښتنو یوه لرغونې پخه ده. خو دا چې ولې یې شمېر دومره پراختیا نه ده موندلې، د پښتنې وړ خبره ده. خو ښایي چې له ځنو نورو خیلونو او ځایو سره ګډ شوي وي او خپل زوړ تشخص یې د لاسه ورکړی وي، ځکه چې موږ دا رنګه ډېرې بېلګې لرو چې د یو خیل وګړي چې د بلې سیمې وګړو ته د وګړو سیمې ته کوچېدلی وي، نو هغه خپل تیر تاریخ دود ولاړ ناست یې د لاسه ورکړي دي او د هغې سیمې د وګړو طرز طریقه ولاړ ناست عادت یې خپل کړي دي. نو ممکن چې دوی هم د بل چا سیمو ته کوچېدلي وي او هلته هم ځای شوي وي.